دیلې روډ چې آفتاب ماما دا پیسې والا او دکان بند و بند دی دا ګیټونه لاک والا دي چې څنګه دغه شی ګیټ لاک شوی دی دی خو نشي سړی و بس خښتې راغسته په سر یې والې بېهوشه کړې ده بس نورې کمرې ته دننه کړې ده او په سر یې مو والې په دغې مو والې مکمل یې داسې ایس به یې څښلو پوډر به یې څښلو شکې به یې واچولو بل ته به یې څښلو علاقے والا ورته سوي د علاقې والا والله هېڅ هم نه ویلی وہ ریپ کے بعد اس کو جو ہے نا اینٹوں کے ذریعے اس کو مار دیا اور پھر اس کا گلہ بھی اس نے وہ کیا تھا دبایا تھا اور پھر اس کو صندوق میں بند کیا تھا اور بڑے ہی صفاقانہ طور پر اس کا یہ مرڈر تھا غونډه علاقه خفه ده دلته مړی شوی قسم ولې هغې نه خپله مور هېره شوې ده او دې باندې خفګان کوي یارو سړی خفګان باندې لګیا دي او بس غونډه علاقه خفه ده نه څوک هم موږ له نه دي راغلي څوک هم سلبزۍ دپاره موږ له څوک نه دي راغلي او بس موږ سره صرف یو رب دی تو واپسی پر جب یہ پولیس پارٹی اور یہ سارے آ رہے تھے تو کچھ نامعلوم ملزمان تھے نقاب پوش انہوں نے وین پر فائرنگ کی جس کی وجہ سے خوش قسمتی سے پولیس تو بچ گئی لیکن جو مین ایکیوز تھا وہ مارا گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ڈیجیٹل کے پروگرام جرم داستان سے میں ہوں احسن اعوان ناظرین آج کی کہانی ظلم کی ہے درندگی کی ہے اور پھر انصاف کی بھی ہے جی ہاں میں بات کر رہا ہوں لنڈی ارباب کے علاقے میں پیش آنے والے افسوسناک واقعے کی جس میں درندے نے 8 سالہ معصوم بچی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا اور پھر اسے وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنا کر قتل کر دیا تھا یہ درندہ پولیس نے گرفتار تو کر لیا لیکن وہ اپنے انجام کو بھی پہنچ گیا یہ واقعہ کیسے رونما ہوا اصل حقائق کیا ہے اس پر ہم نے گزشتہ روز بھی ایک رپورٹ بنائی تھی وہ بھی آپ کے ساتھ ڈسکرپشن میں شیئر کریں گے اور اس میں جو مزید پیش رفت ہوئی ہے اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے ہم ورثاء سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں گے ہمارے ساتھ ہی رہیے جی ناظرین میرے ساتھ اس وقت اس بدقسمت جو مریم 8 سالہ بچی تھی بے دردی سے قتل ہوئی تھی اس کے والد موجود ہیں ان سے بات کریں گے اللہ پاک جی تاسو له صبر درکړي لاول خپل نوم راته وایي بیا ووایئ چې دا کیسه څنګه شوې وه څنګه تاسو ګرځېدئ زما نوم مولا محمد دی او درباب ټنډې اوسېدونکي وو بس کیسه داسې وه چې بس 3 ورځې مخکې ورکه شوي وو او بس 3 ورځ پس پیدا شوله او تالاشه بکس کې پروت و بوجې کې پرته وه بیخي چې ما وله لاس ویوړه بکس مې کولاو کړو ما لاس پې ولګه زه بېهوشه شوی یم زه په ځان نه یم پوه شوی کوم ورځ لکه چې دا روکه شوې وه دا چېرته تلې وه دا مور ته ویلې چې زه لوبې کوم راځم بیا به مدرسې ته ځم سبق ته او زه صحیح چې لاړ شم بس داسې ظالم ورته داسې کار وکړو چې بس ورته ویل شه دوکان نه ماته لږ سټینګ راوړه همدې ورته وی همدې ورته سټینګ راله راوړه او زه به دا سټینګ دغه کوم ته دوکان ته راځه دوکان ته تللي دا دوکانونه بند و دیلې روډ چې آفتاب ماما دا پیسې والا او دکان بند و بند دی دا ګیټونه لاک والا دي چې څنګه دغه شی ګیټ لاک شوی دی خو نشي سړی و بس خښتې راغسته په سر یې والې بېهوشه کړې ده بس نورې کمرې ته دننه کړې ده او په سر یې مو والې په دغې مو والې مکمل یې داسې چپ چور کړې ده بیا یې بوجې کې اچولې بیا بکس کې بنده کړې ده خو موقع ولا نه میلاو شي چېرې دا زه وباسم خو تالاشه ډېر زیات کولی چې موږ خو تمام شپه ګرځېدو خو دې ته موقع میلاو نه شوه چې دی ویسته آیس کل ایس به یې څښلو پوډر به یې څښلو شکې به یې واچولو بل ته به یې څښلو د علاقې والا ورته سوي د علاقې والا والله هېڅ هم نه ویلی چې علاقې رواج نه خلک د غریبانانو کډې موږ چتې کړې لاړه څوک ته لاړه او ذاتي خلک خو پراته ورته څه نه ویلې ذاتي خلکو به وله روټۍ موټۍ چای مې به موله روړله چې زه د علاقه پې دغه دوره کې که خیر دی څوک شته یې نه دا زما لور به موله چې کله ناکله چای یو شربت یا دغه اوبه موبه یا روټۍ له دا کول وله دغسې کار او داسې کار یې وکړو موږ سره بیا چې کله پولیس راغلی ملزم یې ونیولو بوتلو پولیس وایي چې بېګا موږ هغه موقع ته بوتلو چې پکسه شي والو لکه خښتې کاڼي دا هر سم برآمد کړل واپسې کې په موږ ډزې وشوې هغې کې دو لګېدو مړ شو نو بیا زه نور بیا نه یم خبر شوی ما اوس سار خلک وایي چې یاره مړ شو خو زه خبر نه یم زما سار خپله کور والا ورتلي و هسپتال ته بېهوشه حالات کې اوس هم بېهوشه پرته ده او بېهوشه ده او بس هسپتال ته مو د جنې مو له وکړو رپونه مو له وکړلو اوس رالم زه سمدستي
خپل هم دا ټیک نه یم، طبیعت مې ډېر زیات خراب دی. بس بدله به الله دې نه غوښتې دي، د دې بدله زموږ بدله دې نه الله واغوستله. او دا خو به شهید وه، شهید خو خپل لغه نه دی دا کوي. بس تاسو ته ښه پته درته دغه حساب. او دا چې کوم اوس چې کوم دا هلک و د هغه خپلوان څوک دلته راغلي چې تاسو سره میلاو شوي؟ نه د دې خپلوان خو څوک نه دي راغلي، دا راغلي ماماګانې مو موږ وایو چې موږ ښه کړي دي دو، او نور موږ خبر نه یو چې څه حساب دی، خپلوان یې نشته دی څوک. او دې واقعې نه پس د علاقې څه ماحول د علاقه ماشومان خو په ټول ډېر زیات لکه یریدلي غونډه علاقه خفه ده. دلته مړی شوی قسم ورغی نو خپله مور هیره شوې ده او ډېر باندې خفګان کوي، یارو سړی خفګان باندې لګیا دي او بس غونډه علاقه خفه ده. غونډ مړه د څومره د علاقې دا غونډ خفه دي، ځي او راځي غریبانان تسلیان یې راکوي. بس الله دې ورسره ښه وکړي، راځي سره خو لکه ظلم وشو، ماشومان داسې مړه شوه، والدینو ته څه پیغام ورکوي چې هغوی خپل ماشومانو خیال وساتي؟ خپل ماشومانو باید سړی خیال وساتي، باید چې ماشومان دي او جنکۍ دې نه پرېږدي او لکان دې نه پرېږدي چې یاره سبا ورسره داسې دسه لکه څنګه چې ما سره وشوه سبا دوی سره کېدی شي. جی ناظرین، جیسے کہ آپ نے اس مقتولہ مریم کے والد کی گفتگو سنی، ان کا پشتوں میں یہی کہنا تھا کہ ان کا جو ہمسایہ تھا اس کا نام الطاف تھا، اس کے لیے اس کی بیٹی اکثر اوقات کھانا بھی لے کر جاتی تھی، ٹھنڈا پانی برف وغیرہ بھی اس کو دیتی تھی، چونکہ اس کے گھر میں کوئی نہیں تھا. وقوع کے روز جب یہ بچی لاپتہ ہوئی تو اس ملزم نے اسے کہا کہ وہ اسے بازار سے سٹنگ لا کر دے. جب اس کو پیسے دیے وہ سٹنگ لینے گئی لیکن دکان بند تھی. واپس جب آئی تو اس دوران دروازہ بند ہو گیا اور اس کے بعد اس درندے نے اس معصوم بچی کو اپنی درندگی کا نشانہ بنایا اور اسے بے دردی سے قتل کر کے نعش صندوق میں بند کر دی. پھر 3 روز تک یہ اس کی تلاش میں پھرتے رہے اور بدقسمتی سے 3 روز بعد جب علاقے میں شدید بدبو پھیلی تو ان کا اسی گھر پر شک گزرا اور پھر جب انہوں نے چھان بین کی تو صندوق سے معصوم ننھی مریم کی مسخ شدہ نعش برآمد کی گئی. اس کے بعد پولیس حرکت میں آئی اور ملزم کو گرفتار کیا. پھر رات کو جب ملزم کو موقع نشاندہی کے لیے لایا گیا وہاں سے آلہ قتل برآمد کیا اور واپسی پر نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے پولیس وین پر فائرنگ کی اور جس کے نتیجے میں وہ درندہ اپنے انجام کو پہنچ گیا. ناظرین، مقتولہ کے چچا ہمارے ساتھ موجود ہے، یہ بھی کچھ کہنا چاہتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ستا سنم دے زما شیرین وقتی چې موږ ناسو تا لکه څه مطالبې کول اس څه دی ویل؟ مونږ دا غواړو د حکومت نه دا مطالبه ده چې مونږ سره د انصاف وشي. د الله تعالی ډېر غریبانان یو، مونږ چې په کرایه باندې کور دی، وسم د هېڅ شي وسم نشته زمونږ، او مونږ د حکومت نه دا اپیل دی چې مونږ سره د انصاف وشي. انصاف داسې وشي چې داسې ماشوم د قتل قابل نه دی. هغه سره لکه قاتل خپل انجام تو رسېدو، بس هغه الله به والی دی، مونږ نه دی، هغه الله والی دی. الله به زمونږ انتقام دی، الله والی. اوس ته پته شته چې هغه بېګار ډزې شوی؟ پته نشته، مونږ خو خپل په دې غم کې خپل هغه یو. دا ته ګورئ یو ځي بل راځي، مونږ خپل په حال کې یو. مونږ په دماغ والله که نه کار کوي، نه سوچ کار کوي، نه دماغ کار کوي. نو بس تاسو خو دا د واقع په خپله ګورئ، نو دې کې به تاسو ته څه هغه وکړم. لکه مونږ چې کله وکته د کور کې څوک هم نو، یو کنډر کور دی د ملزم، مور هم نشته، نه یې خویندې وي، بس خالي کور و. دې واقعې نه پس چا راغلي دي څوک تاسو له چا دعا کړې؟ نه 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 نه، څوک هم مونږ له نه دي راغلي، څوک هم سلبزۍ دپاره مونږ له څوک نه دي راغلي. او بس مونږ سره صرف یو رب دی زمونږ ملګری دی بس، اور رب دې زموږ حفاظت وکړي. ناظرین، ہمارے ساتھ ایس ایس پی آپریشن مسعود احمد موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. سر بہت شکریہ. ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا، 8 سالہ بچی کو ریپ کیا، پھر اس کو قتل کر دیا گیا تھا، ملزم بھی انجام کو پہنچ گیا. کیسے گرفتاری عمل میں آئی، واقعہ کیسے ہوا؟ جی بالکل، کل وہ میں نے آپ کو تفصیل بتائی تھی واقعہ جو ہوا تھا. اس کے بعد ایک ہمارے جو ایس پی صاحب ہیں، ڈی ایس پی اور ایس ایچ او، انہوں نے بڑی ہی انتہائی مستعدی کے ساتھ اس کیس کو ٹریس آؤٹ کیا اور انہوں نے جو ہے نا اس ملزم کا پتہ لگوایا اور پھر اس کو جو ہے نا علاقے میں موجود تھا تو اس کو گرفتار کر لیا. پھر اس ملزم کی
نشاندہی پر جو آلۂ قتل تھا، اینٹ تھی اور پھندا وغیرہ، چھری، وہ سارے ریکوری کے لیے جا رہے تھے. تو واپسی پر جب یہ پولیس پارٹی اور یہ سارے آ رہے تھے تو کچھ نامعلوم ملزمان تھے نقاب پوش، انہوں نے وین پر فائرنگ کی، جس کی وجہ سے خوش قسمتی سے پولیس تو بچ گئی، لیکن جو مین ایکیوز تھا وہ مارا گیا. سر ملزم نے دوران تفتیش کیا بتایا تھا کہ اس نے جو بچی تھی اس کو کیسے قتل کیا تھا، پھر صندوق میں کیسے بند کیا، یہ کچھ بتایا اس نے؟ جی بالکل، وہ ریپ کے بعد اس کو جو ہے نا اینٹوں کے ذریعے اس کو مار دیا، اور پھر اس کا گلہ بھی اس نے وہ کیا تھا، دبایا تھا، اور پھر اس کو صندوق میں بند کیا تھا، اور بڑے ہی شفاقانہ طور پر اس کا یہ مرڈر تھا. تو بس پھر اس کے بعد پولیس نے اپنی مستعدی دکھائی، ایف آئی آر ہوئی، اور فردر تفتیش کے بعد یہ واقعہ رونما ہوا. ہماری ورثات سے ابھی کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی، ورثا کا یہ کہنا تھا کہ جو ملزم پارٹی ہے ان کے جو رشتہ دار آئے تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ بچی کو اس نے قتل نہیں کیا تھا اور ان کی وجہ سے وہ مارا گیا ہے. تو کچھ ایسی آپ کے کوئی اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ نہیں، وہ تو اس کی کنفیشن کر لی تھی خود ہی، اور اس نے خود ہی ساری سٹوری بتا دی تھی. تو وہ تو لوگ تو ڈفرینٹ ورژنس، ہر ایک کا اپنا حق ہے، ہر کوئی اپنا ورژن دے، لیکن چونکہ وہ دا تھا اور پھر اس کے بعد اس کے اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے وہ ہلاک ہوا، یہ تو ایک پولیس مقابلہ ہوتا تھا. ادروائز بالکل اس نے کنفیشن کی تھی. جو متاثرہ فیملی ہے ان سے جب ہماری بات ہوئی تو وہ کہہ رہے تھے کہ 3 لوگ اس گھر میں عموماً ہوتے تھے، گرفتاری ایک ہوئی ہے، بندہ بھی ایک ہی مرا ہے. تو تفتیش میں کچھ پتہ چلا کہ اور ملزمان بھی ہیں یا صرف ایک ہی ملزم تھا؟ وہ اس کے بہن اور وہ بہنوئی ہیں، تو وہ اس ٹائم نہیں تھے، تو وہ ان کا کوئی سچ رول ہمیں نہیں نظر آیا. تو بہرحال وہ پھر بھی فردر ہم دیکھ لیں گے، اگر کہیں ان کا رول ہوا تو ڈیفینیٹلی ہم اس کو فردر پروب کریں گے. جی ناظرین، ملزم تو مارا گیا لیکن وہ بچی، وہ زخم اور وہ سوال اب بھی زندہ ہیں کہ کیا ایسے واقعات کی روک تھام ممکن ہو سکے گی؟ اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے آج ڈیجیٹل.